پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای وی درې قسمه گاونډیان دي. یو گاونډي هغه دی چې یو حق دی، یو گاونډي هغه دی چې دوه حقونه دي، او یو گاونډي هغه دی چې داغه درې حق دي. چې یو حق دی دا هغه گاونډي دی چې دا کافر دی، ستا گاوند کې اوسېږي، عیسائی دی، هندو دی، سکھ دی وغیرہ وغیرہ، کافر تا سره خوا کې اوسېږي په گاوند کې. دا د یو حق دی، صرف د گاونډګیرۍ حق دی، نور حق نشته. خدا وګوره پیغمبر علیه السلام د گاونډي څومره حقوق بیان کړ، دا ټول حقوق دا به د کافر گاونډي له ورکې، دا د حق دی. او دویم هغه دی چې داغه دوه حق دي، هغه دا دی چې گاونډي دی کافرم دی، مسلمان دی، کافر نه دی، نو داغه بیا دوه حق دي، یوی داغه مسلمانې حق دی او یوی د گاونډګیرۍ حق دی، نو دا د دوه حق دي. او یو دا دی چې مسلمانم دی، گاونډي دیم دی او رشتہ دار دیم دی، نو داغه بیا درې حق دي، داغه وسره داغه رشتہ دارۍ حق هم دی چې داغه خیال وم ساتي. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنوب وصاحب بالجنب. یو دا گاونډګیرۍ حق دی، یو چې دینو د مسلمانۍ حق دی، بلې چې دینو د رشتہ دارۍ حق دی. نو د رشتہ دارۍ حق په مدا کې تر دې حد پورې فقها او علماء لیکلي دي وستاسو وصاحب بالجنب چې گاڑی کې د سره په سیټ کې یو سړی مرګري شو، هغه ته فراخي پیدا کا چې هغه په سیټ کې تنگ نه ناس، چې هغه ته ځای کولوي. مونږه کوشش دا کوو چې سیټ کې خدا سي خپې وغځو چې دا بل را سره کولو کې نه زمونږ دا عادت. حالان کې هغه ته سہولت ورکول پکار جستا گاونډي تا سره چې خوا کې دی چې هغه ته سہولت وي، پناسته کې په سفر کې وته سہولت په سیټ باندې جګړې کوو. زمون ډیر خراب عادتونه دي. دا د گاونډي حقوق د امام ابو حنیفه